انجینرکا یو خبر استاپا چینل باندې دیته کوم کچریزا کچریزا یو زل نهار شم ولا وزیر اعلی چې استاد په جونم زار سو وصول کم ولا زما یوسف جان به سر جاری قسم په خوده بس خاور سره خاور شو څنګه اوس خفغان درزی کنه درزی او تیر حکومت پسې هرمان درزی کنه درزی هر څه دی ګران شوی غږ د ګران درزی کنه درزی او څنګه اوس تیر حکومت پسې هرمان درزی کنه درزی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو سلیم رحمان یما دا کوم ویډیو کلیپ چې ما تاسو سره شیر کو کم چې تاسو کتو دا یو ټیکسی ډرایور دی د یو غریب رور پر یاد دی دا تاسو ګورئ د دینه پس بیا پدې باندې خبرې دیو اواز د سینجی خلاف بچی می نه هر دی پر دې ډرایور یما دا انجکټر دی وړم او راوړم زما د کی پی کی ګیس ته په ما باندې بند کړی دی زما د صبح پیداوار دی ما باندې بند کړی دی وزیر اعلی زور د مدینی پر ریاست مونږ نه وټ اغسته دی د مدینی پر ریاست کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلکو ته انصاف ورکول او د ظلم لاسونه به ماتول نن دی په مونږ باندې ګیس بند کړی د دنیا ډرایوران دي د غلطه ناس دي رشکو والا دلته دا وګورئ جي د دې نه تپوسو کوي والله جي یوسف جان لالا زمونږ آواز به ته رسې خامخا به دې ته خامخا به رسې نشته سینجی سیده جی سینجی دې راباندې بنده کړه لا اله الا الله محمد رسول الله کور ته دې بوزم او چوله درته لګوم که مونږ کور کې ګیس راځي نو ستا لاس او زمونږ مرۍ ده دې مونږ سره په کوم قانون ظلم کوي یار زمونږ ګناه څه ده د دې پاکستان اوسیدونکي یو ولې اخر داسې ولې کوي دی وی وی وفاق بنده کړې ده چلته مونږ پرون لاړو سوري پل ته دا بکسې پلینکو چې بوتلې د په 144 راباندې یوسف جان بهی لګولې ده د په 144 ته به وی که چې مونږ چېرته دې ډرایورانو 300 دوګانې کړې دي چې پمپ ته دې هم نه پرېږدي ډي سي ګرځي لګیا دی پمپ سیل که بهی مونږ لا هغسې انجینه راکړ یو خبره ستا په چینل باندې دی ته کوم کچریزا کچریزا یو ځل نهار شم ولا وزیر اعلی چې ستا ده په جونم زار سو وصول کم ولا زما یوسف جان به سره جاری قسم په خوده بس دا آواز ورته ورسه ورته مه کوه داسې وایه دا ګلاو که د دې خلکو نه تپوس وکړه ته یو بله ورځ راسره چې دوه زنانه ناستې وې لا اله الا الله محمد رسول الله وایي زما خاوند رکشه چلی بچې صحیح ده وایي زه منم چې پیټرول بندي وایي چې زما خاوند رکشه نن وایي په کور کې ودرولې خو مړی شی مونږ سره کړی نشته ما ورته 200 روپۍ پرېښوې مې زه خیر دی مورې وایي زه منم بچې وایي زما سړی وګټي نو مونږ لې راوړي نو چې زما سړی ونه ګټي مونږ له به یې څه راوړي وایي یو 15 زره خیرې په دې پسې وکړي والله قسم دی که د نېشنل پارټۍ حکومت کې مونږ سره داسې ظلم او ستم شوی لکه دا دی چې راغستې دی مڼه د لسو کالو نه تاسو په دغه اسمبلو کې ناست یئ او لګیا په مونږ باندې فوټبال کوئ زما د جب د زما د دیاړۍ نه ته په اسمبلۍ کې ناست یې ټیکس باندې دغه اسمبلی چلیږي لګیا دی اخر ولې مونږ سره څه کوئ مونږ چېرته د هندوستان نه راغلي یو زه یو خبره درته کوم وزیر اعلی د یوسف جان لالا په دغه چینل یې درته ویم چې خلک غلا ته او ډاکوانو ته مه جوړوئ ام بیا سې چوم ام زده ته ویم یوسف جان لالا ته بیا ګرځې وایي یاره چې دا قتل او ډاکو شوکه وکړه کله چې بچی نه هر شي که نه کله چې بچی نه هر شي سړی بیا هر څه ته لاسه چې والله چې په دې ولاړو جنګلو هم درله ورخېږم چې بچی مې نه هر دي زوی درته ښیم سر یې په دغه ځي کې څښا دی 15 ډاکترانو له مې بوتلو هغوی دې ته څه انفیکشن دی زه پردی ډرایور یم چا ته وچاړم یوسف جانه هر ځای کې دې آواز اوچت کړی د دې مسلمانو د دې ډرایورانو آواز اوچت کړه خامخا تا ته دې قسم یوسف جان بھائی قسم مې درله درکو زړه مې جاړي بیا هم درته ویم چې دې وزیر اعلی ته ووایا چې دا ډرایوران دې ته مه مجبوره چې دا بیا په روډ کې ناست او د شپې شوکې کوي ویډیو کلیپ تاسو کتل چې دا ټیکسی ډرایور دا غریب رور څومره پر یاد کې د مهنګایي په حواله سره او دا حقیقت هم دی چې دومره مهنګایي سر ته ختې ده چې یو عام انسان یې نشي فورډ کولی نو د یو مزدور به څه حال وي او د ده خبره بالکل صحیح ده چې کله الیکشن وي نو تاسو په کور مخې ته به هم چې کوم دی ایم پی اے ایم این اے چې سم دي په نوم یې سیاستدان ستاسو د کور مخې ته به هم ولاړ وي ستاسو د دوکان مخې ته به هم ولاړ وي ستاسو په مالت کې به هم وي حتی چې په هر ځای کې به تاسو ته مخې ته کیږي خو تر الیکشنه پورې چې کله الیکشن وشي د هغې نه پس به بیا تاسو دې صرف په ټي وي وینئ او په موبایل به یې وینئ
چې پلانکی صاحب دا کار وکړو او پلانکی صاحب هغه کار وکړو. د الیکشن نه پس پدې بیا تاسو نه ویني بالکل به تاسو نه ویني. نو دا زه خدار یان يم چې دا د دې غریب رور دا اواز چې کندې دا د سیاستدانانو ته ولې نه ځي. هر سړی ارمان کوي چې تیر حکومت د دې نه ډېر ښه و. نو اوس ووایه ملګرو چې سوباړې او کشیر ښه.